او د دې بچی د حفاظت اوله ابتدا د مور پلا سره شروع کیش ځکه د بچی د تربیت ابتدا د مور پلا سره ده د بچی د زندګۍ ابتدا د مور پلا سره ده او د بچی د هر څه د زده کړې ابتدا د مور پلا سره ده کچیر مور پلا ش زندګی تیرې کې بچی ش زندګی زده کوي کچیر مور پلا د بچی د ش زندګۍ فکر وخوري نه بیا خو بچی ته ش زندګی ورکولای شي او کچیر د مور و پلار سره د بچی په زندگی کې غفلت وسی بیا خو زندگی تباه ده او چې غفلت ستا د طرفه وسلو بیا دې د هغې ټوله زندگی د تباهۍ او د هلاکت سره مخامخ کړه چې تاریخ وګورې زندگی وګورې د انسانیت ژوند وګورې چې په کم وخت کې د بچانو لوړه درجه چې په کم عصر کې بچانو لوړ مقام پیدا کړی دی او په معاشره کې د معاشره بهترین انسانان جوړ شوی دي د هغې ابتدا د مور و پلار د تربیت سره وانه سوي چې مور و پلار د هغې د تربیت ښه غم خوړلی نو بیا خو هغه بچي په معاشره کې ډېر ښه مقام پیدا کړی دی غالبا دنیوي هجري سنه راله تابعینو کې یو تابعي دی عبدالرحمن فروخ رحمه الله او غالبا دنیوی هجری سنه دا د مجاهدین و جهادی سنه وا او دنیوی هجری کی سنه کی د مدینه منوره سه اسلام دی ټول کلو دی علاقو ټول تر ورسید او دنیوی هجری سنه کی اسلام د اسلام پیغام د دې ځای سه تیر سو غالبا ترکستان دی ټول علاقو ته ورسید مدینه منوره کی او ماشام دی د ماشام د لمانځه بعد د مجاهدینو لشت لیکل کیش سبا د ترکستان غزا تک قافله روانیږي او د مدینې منورې څخه د ترکستان ته رسیږي د مجاهدینو کې مجاهد عبدالرحمن فروخ رحمه الله تابعی دی د صحابه و ملاقات یې کړی دی لیکن پیغمبر علیه السلام یې نه دی لیدلی هغې هم ماښام په خپل جوش جذبه کې رالی د مجاهدینو په لیش کې خپل نوم ولیکی چې سبا زم د مجاهدینو د قافلې سره ده عبدالرحمن فروخ رحمه الله ابتدایي واده نوې سوی دی او په کور کې یو دی او زنانه سره اوسیږي ماښام چې کله کور ته رالی زنانې ته هغه خپل پیغام ورکوي چې زنانې زه خو سبا زم غزوې ته او د ترکستان قافله روانه ده او په هغه قافله کې ما نوم لیکلی دی د هغه زنانې څه زمانه د ده سره تیره سوې ده دې وخت کې د زنانې په نس کې بچی دی زنانې چې ځان ته وکتل دې سړي ته یې وکتل د دې سړي اراده ته یې وکتل د ځان تنهایی ته یې وکتل هغه زنانه ډېره ورخطا ده ورته یې الامن وکیل نه موږ به چا ته پرېږدي ته چې کله سبا د ترکستان غزوې ته ورسي زه به د چا سره زندگی تیروم زما په نس کې بچی دی چې کله د هغې د پیدا کېدلو زمانه راسي د هغې تربیت به څوک وي د هغې زندگی به بیا د چا سره تیریږي دی څه ورته وي وکلتما الاله زما رب ستا زما رب ته ما تاسو ټول ورپرې ایښی یاست هغه وخت کې هغه زنانو کې هم دا همت و هغې په دې دین باندې قربانۍ ورکولو ته تیار و هغې خاوند ته اجازې ورکولو ته تیار ی نو هغه زنانه په دې باندې پوه سو چې زما خاوند سهار روانیږي نو هغه زنانې د خاوند د خوشحالۍ دپاره چې د دې په وس کې څه وو هغه یې ټوله وکړ هغه زنانې د خاوند د سره شپه تېره کړه هغه زنانې د خاوند د سره چې کله سهار سلو سهار هغه زنانې په خپل لاس باندې زغره راواخیستله دې خاوند ته یې راواغوستله او په خپل لاس یې توره راوړه د خاوند په لاس کې ورکړه او د سرای په مابین کې خپل وش وش د خاوند ورته چوکې خاوند یې کښېنوی او د وش مهار یې ونیوی را روانه کې د سرای او د مکان په دروازه کې ولاړه ده د قافلې انتظار دی چې د مسجد نبوي څخه به قافله کله را روانېږي چې کله د مسجد نبوي څخه قافله را روانه سوله نو هغه زنانې په ډېر شوق او په ډېر عشق کې خپل خاوند ته رخصت ورکړي خپل خاوند یې د اوښه سره قافلې ته ویلک هغه زنانه د دې سرای او د مکان په دروازه کې ولاړه ده تر هغې وخته پورې ولاړه ده چې تر څو پورې قافله غایبېش چې قافله غایبه سوه تر هغې وخته ورته ولاړه ده چې دغه قافلې دوړه ختمېش
د هغې څه وروسته به کور ته راله کښېنست. هغې زنانې ته دا معلومات نه و چې دا انتظار به څومره اوږدې شي. کال تیر سو، دوه تیر سو، پنځه تیر سو، ورځې راځي، شپې راځي، ګرمۍ راځي، یخنۍ راځي، کله د لوږې زمانه ورباندې راسي، کله څه فایده کې بس د خپل خاوند په انتظار په څلور دیواله کې ناست. د هغې خاوند لس کاله زمانه تیره سوه، هغه زنانه انتظار کوي. پنځلس کاله تیره سوه، شل کاله زمانه تیره سوه، کله کله خبر راسي چې هغه شهید سو، کله کله خبر راسي چې هغه د کافرانو په قید کې دی، کله یو خبر راځي چې کله قافله راځي دا د قافلې مخ ته ورزغلي، د هغې معلومات کوي. لیکن د یوې قافلې د طرفه داسې تسلي بخش معلومات نه ورته کېږي. هغه زنانه ناسته ده، ناسته ده، قرار قرار د هغې په د سر تور بیشتان په سپینوالي باندې بدلېږي، د هغې د ځوانۍ شپې د بوډاوالي حالت ته نږدې کېږي. چې کله د هغې ورځې او شپې تیریږي، ډېره زمانه تیره سوله، کله خزان راځي، کله بهار راځي، کله شپې راځي، کله کلونه تیریږي، کله هفتې او میاشتې تیریږي. غالبا هلته ترکستان کې د مجاهدینو سفر پر مخ روان دی، روان دی، روان. دیرش کاله مسلسل اوس، دیرش کاله مسلسل چې جهادي سفر روان دی، دیرش کاله بعد په ترکستان کې مجاهدینو ته چټۍ ملاس. خلکو دا دین داسې په اسانه والله نه دی راغلی لکه ما او تا چې په کوم نظر باندې ورته ګورو. دین داسې نه دی راغلی چې یو خاوند د یوې زنانې سزي په دینی سفر کې، په جهادي سفر کې، او هغې ته چټۍ دیرش کاله بعد ملاویږي چې ته به اوس کور ته ځې. ځکه په دنیوي هجري سنه کې د مدینې څه دین دې ځای ته راورسېدی. که چیرې هغه دین ته هغې خلکو په دغه نظر کتلی وای، خدا نه خواسته لکه زما او ستا د معاشرې بعضې انسانان چې ورته ګوري چې نه زه پر دین باندې تکلیف برداشت شوی سم، نه د زوی تکلیف لیدلی سم، نه پر دین باندې مال و دولت ته تکلیف رسولی سم، نه پر دین باندې ځان ستړی کولی سم، یو څه نه سم کولی. که په دغه اسانه شکل دین و زیم، که می دین زما دی او که نه و، زه و دین تعلق نه سره لرو، بیا خو زما عقیده دا ده چې څوارلس سوه کاله کې به هم دا دین دلته نه وای رسېدلی. لیکن هغې خلکو بچان قربان کو، هغې خلکو کورونه قربان کو، هغې خلکو زنانې پرې شوې، هغې خلکو د زندګۍ راحتونه پرې شول. نو ځکه په دو دېرش کاله دننه کې دین د ما او تا پورې راورسېدی. عبدالرحمن فروخ ته دېرش کاله بعد په ترکستان کې د چټۍ اجازه ملاو سو چې ته به اوس کور ته واپس سي. دیرش کاله چې دی د دې خوا تلی، د ځوانۍ زمانه و بیشتان تورو، هلته دیرش کاله بعد مکمل په سپینه پلیا او په سپینو بیشتانو کې راځي. چې کله دیرش کاله بعد مدینې منورې ته رالی، اتفاقا د ماښام وخت یې په مدینه راکښېوت، د یو ناولت د بوډا په شکل پر آس پر اوښ باندې سپور دی، او زغره جنګي اغوستې ده، او توره یې په لاس کې ده، او د مدینې هیڅوک یې نه پیژني. د مدینې په کوڅو کې ګرځي، ماښام دی، او د خپل کور اندازه نه ورته لګېږي چې کور مې کوم ځای کې و. د هغې زنانې متعلق فکر اخیستی دی چې هغه زنانه به د چا سره وي، ځکه دیرش کاله کې بسته نسلونه بدلېږي. هغې به بله نکاح کړي، زما په انتظار به ناست وي، په هغه کور کې به یې بل ځای وي، چیرې به یې. ډېر وګرځېدی او ټول خلک ورته ګوري، د مدینې په یوه لار وځي، په بله نه وځي، په یوه لار راسي، په بله لار راسي، او بوډا دی، ټول خلک ورته منتظر دي، او چاته نور معلومېږي چې دا بوډا څوک دی. او بوډا د خپل کور په تلاش کې دی، هغه دروازه نور معلومېږي چې دیرش کاله مخکې زه د کومې دروازې څخه وتلی. فلما جن اللیل، چې شپه وغوړېدله، توره تیاره سوله، ارامه ارامي سوله، شپه ارامه سوله، د چې ډېر فکر وکړې، د ډېره فکره څه وروسته بره پر یو دروازه ځان برابر کړې چې شاید دیرش کاله مخکې به هغه دغه دروازه وه چې زه وتلی وم. د مدینې منورې داسې آبادۍ وې چې هغې کې دروازه هم نشته. بره په دې کور را ننوتې، د دې کور په مابین کې ودرېدی. چې د کور په مابین کې ودرېدی،
د آ د وښه سره شروع کیږي د زغریو د توري کړپای دی د دې دروازې څخه دننه چې کومه حجره ده د دې څخه یو نوجوان راو ورځېدی سرتور سر د یبلې پښې دی راغلی هغه بوډای در دې غاړه ونیوی ورته بوډا نه شرمېږي په دبل په کور بې اجازه ته رانه نه اوسي دی ورته بچه معاف کا زما دا عقیده وه چې دا زما کور دی د بل کور نه دی هغې ډېر په غوسه سو برای داسې ډېر ټینګ دې غاړه کې جټکه ورکه ول بوډا حیا نه درته درېږي یو ځل د بل کور ته راځي اوس دا وایه چې دا زما کور دی ورته اوس دې په دې شپه شپه کې قاضي ته پېښوم هغه نوجوان ډېر په غوسه کې دی هغه بوډا ډېرې زاری کي هغه نوجوان ډېر په جوش کې دی هغه بوډا ډېره عاجزي کوي ورته بچی بس ما سره غلطي وسوله دوی په دې جنجال کې سره اخته دي د خونې د کړکۍ نه څه هغه زنانې ورته وکتل د هغه زنانې چې پر دې بوډا باندې نظر ولګېدی دېرش کاله دماغ شاته ولاړ برای د خولې څخه یو چغه وختله د هغه ځوان نوم ربیعه دی ورته یې ربیعه ربیعه ورته یې ظالمه د پلاره سره په جګړه اخته وی ته دا هغه بوډا دی چې دېرش کاله ما د دې دپاره په څلورو دیوالو کې انتظار کړی دی ورته دا ستا پلار دی چې د کوم چا څخه پیدا شوې هغه دغس دی چې د کوم چا په خاطر باندې زما د سر تور بیشتان سپینوالي ته ورسېدو د هغې په انتظار کې زه ناست وم هغه دغه سړی دی هغه زنانه په منډه ورله راغله هغه نوجوان چې دا واورېدو نو هغه نوجوان د دې بوډا په پښو کې ور پرېوتې هغه بوډا یې پر پښو باندې مچکې هغه زنانې او هغه نوجوان هغه بوډا در لاس ونیوی برای راوستې خپلې پچرې ته کښېنه شپه تېره سوله شپه ټوله په کارګزاري کې سره تېره سوله زنانه بوډا ته وایي چې تا څنګه شپې تېرې کې بوډا زنانې ته وایي چې پر تا څنګه وختونه تېر سو چې کله شپه تېره سوه سهار د مسجد نبوي سه اذان وس هغه بوډا چونکې د پیغمبر علیه السلام عاشقان خلک هغې سهار وختي راغلی د پیغمبر علیه السلام زیارت لا پر زیارت ولاړ دی یو شعر وایي فی حالت البعد کنت روحی ارسلها تقبل الارض وهی نائبه عنی ای د الله رسوله زه ډېر لیرې تللی وم زما د لریوالي په حالت کې به زما روح سهار و ماښام ستا قبر ل راتلی او ستا پر قبر باندې به تواب کوی و هذه دولت الاشباح قد حضرت ورته د الله رسوله دا دولت ماته الله بیا عظیم په لاس راکوي چې زه ژوندی در دې قبر راورسېدم چې کله سلام وکړې په مسجد کې کښېناستې لمونځ یې وکړې د لمانځه څخه وروسته د بوډاوالي په وجه نظر ډېر کمزوری شوی دی مسجد نبوي کې په میراب کې یو محدث کښېناستې نوجوان محدث دی بې شماره شاګردان ورته کښېناست هغه محدث حدیث وایي دا شاګردان یې سره نقل کوي بوډا چې هر څومره پر دې تندي لاس ورته ونسي نظر یې در محدثه نه رسېږي چې دا څوک دی د یو طالب پر څنګ باندې ناست دی بره ورته بچې دا محدث څوک دی هغه طالب بره دې بوډا ته وایي بوډا د مدینې نه یې دی ورته وایي بچې د مدینې یم خو مدینې له ډېر وروسته راغلی یم هغه طالب چونکې د استاد سره ډېر محبت دی ماره ورته وایي بابا دا امام ربیعه دی دا نن د ټولې مدینې استاد کل دی د دې غوندې په مدینه کې بل څوک نشته دا د امام ابو حنیفه استاد دی دا د امام مالک استاد دی دا د سفیانی سوری استاد دی دا د عبدالله بن مبارک استاد دی دا ټول محدثین یې داسې په جذبه ورته وویل د بوډا په دې سر خلاص و چې دا زما هغه بچی دی چې د شپې کوم مال مخله راغلی و بره بوډا وژړل برول بچی لم لم تن تصب الی ما ته دې ولې نسبت نه وکړې چې دا د چا بچی دی پلار دې ولې نه راوښوي چې پلار یې څوک دی هغه طالب ورته وایي بوډا دا د یو مجاهد بچی دی چې هغه تېر دېرش کاله مخکې د ترکستان په غزوه کې غرق تللی دی هغې د ترکستان په غزوه کې ورک دی دا د هغه مجاهد بچی دی نه هغه بچی هغه بوډا رالی کور ته چې رالی
زنانې د شپې د دې خپل بچی حال نور ته وایي چې سهار دی هغه په خپلو سترګو وویني. مارا ورته وایي بوډا چې کله ته رخصتېدلې هغه زنانې ورته وایي تا ما ته یو څه پیسې کښېښوې، ما په هغه پیسو باندې د دغه بچی تربیت وکړې، نن تا په خپله په مسجد نبوي کې ولید. ورته وایي بوډا هغه پیسې ډېرې درته محبوبې دي که دا بچی دی. څه ورته ورته وایي زما دې د الله په ذات قسمې زنانې چې زما په دې یو لاس کې تل مر رایه شوی، په دې بل لاس کې دې سپوږمۍ رایه شوی، زه به دومره خوشحاله نه وای لکه دا بچی الله زما په نصیب کړی. ما درته وویل امام ربیعه د ټولې مدینې استاد کلو، د هغې تربیت چا وکړې؟ د هغې تربیت مور وکړې. د هغې پلار دیرش کاله مسلسل غیر حاضر، ځکه مور و پلار باید د بچانو بهترین تربیت وکړي او د دې خپلې نوې نسل حفاظت وکړي. او د مدرسو ابتدایي ورځې دي، د هغې د داخلو ورځې دي، په کار دا دی خپل بچان د مدرسو سره اشنا کی، د قرآنی فضا سره اشنا کی، د خپل نوی نسل د حفاظت لپاره زموږ سره یقینا د مځکې پر مخ باندې واحد لار ده د قرآن کریم تربیت. الله تعالی دې دا سو خبرې قبول کړي.